طالبانو د ولسمشر ټرمپ لخوا افغان ولسمشر ته د قطر د دفتر تړلو د وړاندیز په خبرګون کې په خبره شوې خبرپاڼه کې ویلي چې دوی کله هم یوازې په جګړه تمرکز نه دی کړی او د سولې د خبرو اترو اراده لري. یو شمېر شنونکي په دې اند چې له طالبانو سره سوله نیغ په نیغه په پاکستان پورې تړلې او د دې هېواد اوسني وضعیت ته په کتو دا د طالبانو لپاره ښه فرصت دی چې له افغان حکومت سره د سولې خبرې اترې ګړندۍ کړي. د طالبانو لپاره لیک له حکومت کار ورسېږي ته پکار دي چې حکومت د پاکستان حکومت کمزوری کېږي دوی کمزوري کېږي او دوی د کمزورۍ د دلګي د افغانستان د حکومت سره صلح کوي دا به ډېر تاواني دي په نسبت باندې چې وکړل نو دا یو عجیب معما ته ورته حالت دی او یوازې ضعیف عکسونه ضعیف تنظیمونه کولای شي ګټه وکړي. خو یو شمېر نور بیا په دې اند دي چې پاکستان اوس په طالبانو د پخوا په څېر نفوذ نه لري او افغان حکومت باید له دې فرصته ګټه پورته کړي. پاکستان خو که وغواړي هم ډېر زیات نفوذ هغه پخوانی نفوذ چې و مثلا د طالبانو تاریخ په رامنځته کېدو سره هغسې نفوذ اوس دوی نه لري. طالبان اوس نور هېوادونو سره هم رابطه ټینګ کړي دي د دوی کورنۍ اوس نور هېوادونو ته هم تللي دي اوس هغه فشارونه چې پاکستان په خوا پسې باندې راوستل هغه فشارونه هم نشي کولی چې ډېر کار وکړي خو یوازې یو مجبوریت طالبانو ته پاتې دي او هغه د دې زخمیانو علاج دی چې په پاکستان کې کېږي. شنونکي د طالبانو وروستۍ خبرپاڼې له مخې سولې ته د لیوالتیا په اړه هیلهمندي ښیي او ټینګار کوي چې دواړه غاړې باید د شعارونو پر ځای عملي اقدام وکړي. زه فکر کوم چې حکومت هم په شعار کې سوله غواړي او طالبان هم په شعار کې سوله غواړي. دغه جګړه چې چا پیدا کړې ده دا جګړه چې په افغانستان کې ده او په دې سیمه کې ده نو زه فکر کوم چې دوی دواړه لوري اصلا د سولې لپاره چې پوهېږي چې سوله ضرورت دی دوی ته ډېره حده پورې د نورو په تاثیر لاندې دي. که څه هم د افغان حکومت او وسلوالو طالبانو ترمنځ د سولې خبرو اترو مسله په بېلابېلو وختونو کې ټکنۍ او ګړندۍ شوې خو تر اوسه د دواړو غاړو ترمنځ په خبرو اترو کې د کوم څرګند پرمختګ څرک نه لیدل کېږي او شنونکي لامل د دواړو خواو له لوري د داسې شرطونو وړاندې کول ګڼي چې عملي کول یې ډېر ستونزمن دي.